غټ ټنډه تروشه کې دام دې د لپاره تعزیر ده، په کار د تعزیر ومني چې په پوي هم سي. خو موږ خو داسې دي چې تعزیر سره وایي دا موږ سره شاه منصور کې ولېونی وو ښه تاسو سبی به چای ته راته موږ خپل چای نه رسېدی راته ما ورته ویل چې بیا به دې چې ته نه راځې ما ته ویل تاسې ګپ لګئ استادانو ته نورو چاته چې دا نن سبا چې تعزیر ورته ټنډه کېږي نه وایي داسې ګپ لګئ ښه عبس النبي صلی الله علیه وسلم ترشه کړه پیغمبر وجه مخبل وتولى اعراض وكأن جاءه الاعمى لان جاءه الاعمى چراغ وتړون رسول الله ته اوس بیا خطاب کوي خالا وما يدريك لعله يزكى تا چې دین اعراض کو دی خدا معنا لرده چې تا سبق د نس د کاو نه منفعت په اخیسته دا علم تا ته وو پښتو به کوی ان شاء الله یو سره چې چانه اعراض کې سبق نه ورته وي محصل ته استاد سبق نه وي نه تا ته دا علم نه چې د سبق د کوی شو کنه او منفعت په اخیسته کنه تا ته د دوړ علمونه نو ولې دی اعراض کوته نه څومره که توجیه ورته وکړه الله خو خطاب ورته وکړه وما يدريك اي شيء جعلك داريا ته کوم شي پوي کړه وی لعله يزكى شاید د ځان پاک کړه وي په اعمال سره د شرک نه په خو عقاید ځان سنبال کړه وي ته څه پته و چې د عمل هم نه کوي او سبق هم نسي زده کولای پښتون د څه ترجمه ده وما يدريك کوم شي پوي کړه د تعالی لعله شاید د عبد الله ابن مکتوم يزكى ځان پاک کړه وي په قران پاک باندې یا ځان پاک کړه وي د عقاید شرکیونه یا د ګناهونو نه او يذكر یا نصيحت اخیستله په تنفعه ذکر نه په ورکړه دلاره نصيحت اما من استغنى فانت له تصدى ووري دا یو سړی شوق نه لري منګه علماو کې مشکل ستا بعض خلک سره د ترجمه ته قران ته سره توجه نه کوي او دا بیا ورته چې ترجمه د تشروع کومه ګوره وضع العلم عند غير اهله كوضع القناديل في عنق الخنزير وګوري دا حدیث ترجمه کې محدثینو ټول لیکلي دي یو هغه د چزان مستغنی د قران بلی او تبام ترجمه ورته کوي ورته وینه کوي ترجمه یو سړی قران د موږ په ترجمهاتونو کې د سکیږي خلک سره ورته کینې د پزور ورته کینې یو سړی د دنیا په خاطر باندې د تا ترجمه ته کینی د ترجمه کول جایز نه دي تاسو د دې حدیث تفسیر وګورئ ورسول الله وی وزاد علم عند غیر اهلی اهل نبی د اهل درې تفسیر دی کوي چې اهل څوک نه ده د علم د سیدا لکه خنجرانو ته چې سره او سپین په غاړه کې ورچه د څوک هم نه کوي دا سره قران سره زور او سپین زر دي نو خنجرانو ته ورچه قران وای رسول الله وای وذو العلم عند غیر اهلی او چې سړی مستغنی کنه او تی بیا هم کینه چراسه د قران ته کینه نه علم ته خاله خام خازي کینی با ځان ورته محتاج بلی قران ته محتاج نه په مجموع کې ډېر محتاج ته ماته دی قران دی احتیاجینه په دنیا او په اسمان کې بل یو محتاجون له شی وکړي چې موږ ډېر ورته محتاج یو قران به چې مسلمان یو څوک مسلمان ځان بلی له قران ته چې څومره احتیاجي ده نه خزه ته دومره احتیاج ده نه اولاد ته دومره احتیاج ده نه کور ته نه موټر ته نه پیسو ته یو شي ته موږ ضرورت نشته ده لکه قران ته چې څومره ضرورت ده قران سیوا یو کار جوړیږي نه جوړیږي هیڅ کار نه جوړیږي نه دنیا کې جوړیږي نه آخرت دا قران به د تار رهنمایي کوي وری بهرحال نو الله څه ورته وي اما من استغنا هغه خلق چې بے پروايي کوي د تا د ارشاداتو نه د قران لکه د ابو جهل د سنادید د قریشو مشران د قریشو فانت له تصدى تو ورته توجه کې تعرض کې متوجه کیږي وما عليك الله يزكى تا باندې اس باک نشته ما عليك باس نشته پتا باندې څه ګناه جرم الله يزكى چې ځان نه پاکي په ایمان ځان نه پاکي په توحید باندې که مشرکین دي تا باندې څه ګناه نشته تا باندې صرف تبلیغ ده ته بس صرف تبلیغ کې اوس ایمان راوړي نه راوړي دې ته مکلف نه کړه ایمان راوړل نه راوړل انك لا تهدي من احببت کتاب طالب ته څومره کوشش وکړي چې الله ورته اراده نه کړی ایمان نه راوړي نو الله وایي ته دې خلکو ته چې په دې مکلف هم نه او تاسو یو طالب راځي هغه ته علمني مما علمك الله ما سبق ويتي نه ورته وایي او داسې خلکو ته متوجه چې هغه د قران پاک ته توجه نه کوي ورته کینی نه کار نه غني او په دې مکلف هم ته نه نو ولې دې ته متوجه کی وردا ډیره زور نه ده اما من استغنا هغه څوک چې بے پرواوي د استاد ارشادات او د الله نه فانت له تصدى ورته توجه کوي او اعراض کوي او اقبال
متوجه کیږي وما علیک باس نشته پتا باندې ګناه الله یزکا چې ایمان نه راوړي ځان نه پاکي په توحید سره واما من جاءك يسعى بیا ورته راغی عبد الله بن مکتوب ته طالب د ترازی اما من جاءك هغه څوک چې راسي تا ته يسعى کوشش کوي په طلب د خیر کې او د علم کې وهو يخشى او د الله نه هم ویریږي فانت عنه تلها ته نه اعراض کې فانت عنه ته یې دغه وړاندنه تلها اعراض کې کله حق خبره داده نه د پکار د شکار د تا د شان سره کله حق رښتیام ده کله حق خبره داده نه د پکار تارنګي دغه شان داسې کار نه د پکار د تا د شان او د کیفیت سره نو په مجموعه کې موږ تاسو په یو تعلیمي درسګاه کې ناستو کوم استاد چې شاګرد ته نه راځي او ورته نیول سوی وي تاسو څه ګمان کوئ چې پیغمبر د یو محصل دی وجه نه الله دومره عتاب ورکوي استاد ته به نه ورکوي دا د موږ د پوهنتون استادانو کې چې نه راځي درس ته تاسو د یقین شته چې دا پیغمبر ته کوم عتاب ورکړی شوی په ټول قرآن کې به څوک ماته دا ثابته کړي چې دومره تیزې خبرې الله پیغمبر ته کړي نشي ثابتولی نو ما د په خدای قسم چې کوم استاد دلته استازي کوي او دی محصل ته په خپل وخت رانیسي رزق مې حرام ده وخت مې حرام ده والله اولادونه نه به هغه خلق جوړېږي چې دی به پرې سړی کېږي قاتلان به وي حرام خواره به وي والله دی په تکلیف سي چې دا ډوډۍ وروړي او په خپل اولادو باندې خوري او د محصل ته تعلیم نه ورکړي او دا د تمام ملک سره خیانت ده علم یو ښه صفت زه په علم باندې غنه کوم علم داسې یو صفت ته ګوره چې الله داسې صفت لري چې بعضو باندې په ضد باندې الله نه موصوف کېږي یعنی موږ الله ته نعوذ بالله جاهل نسو ویلی علم داسې صفت ده بیا تا ته دوه ټکي الله در وښودل د تاسو علم ته موږ ډېر احترام لرو هسې تاسو بدګمانه خلک یاست چې علما د عصري علومو ته احترام نه لري زما پیغمبر ډاکټر و تا نه ښه ډاکټر یو ډاکټر راځي رسول الله ته وایي زه ډاکټر یم زه معالج یم کینه ته ډاکټر یې ته صرف دومره کوي چې بیمار سره سهولت کوونکی ډاکټر الله ده او په ایمان وایي چې کومه ډاکټري پیغمبر کړې دي موږ تاسو پوهنتون کې داسې ډاکټر شته لکه پیغمبر سره چې کومه ډاکټري وه تاسو راسئ کتاب طب ورقه وګورئ تاسو د پیغمبر د ډاکټرۍ خدای که دا ور خبره وي چې دا چی شي د رسول الله څه ویلي او چې پیغمبر څه ویلي هغه تاسو چیړئ یوه موضوع درکړي د پیغمبر چې پیغمبر دغه ته څه ویلي کوم حکم یې کړی ده هغه ته په میاشتو په کلو کوي نو پیغمبر ډاکټر و پیغمبر ښه دهقان و ښه تاسو موږ کتاب زراعت خپل لرو ښه دهقان پیغمبر و موږ دلته رئیس صاحبان څومره ځان ته وایي چې مام او چې هغو نه یې غوښتنو نه یې مړه سو نور دی چې هره ورځ غوښتنې کوي پیغمبر چا نه غوښتنه نه وه کړې داسې یو علم چې دا تاسو یې کوئ د موږ پیغمبر کړی ده هغه ملا و مولایي هم ورسره کوله موږ ډاکټري کوو خو مولایي نه ورسره کوو ډاکټري کوو دیانت نه ورسره کوو او ګوره نه ډاکټري بغیر د دین نه کار کوي او څومره خوند کوي چې ډاکټر هم او دینداره هم وي زه دا ښه ډاکټر خو فاسق د خدای دشمني بیا چې سوال کمال خو دې ته ویل کېږي چې سړی خالق او مخلوق دواړه دوست دي اخلاق د پیغمبر کې چې وایي رسول انک لعلی خلق عظیم دا وما يرضى الله والخلق جميعا وهذا غریب جدا دا نورلانو یو کتاب دغه تفسیر داسې کړی دی چې مخلوق خالق دواړه راضي وي نو دا به د ډاکټري و دي تا استاذي به زه څنګه کوم چې مخلوق راضي وي خالق خفه وي یا خالق راضي وي مخلوق خفه وي خدا وایي چې مخلوق خفه وي خالق نه راضي کېږي چې مخلوق ناراضه وي خالق ناراضي کیږي او چې خالق ناراضه مخلوق ناراضي کیږي دا سره تړلي دي په کار دا استادان د محصل دغه موږ چې څومره په دې پوهنتون کې کار کوو چاته کوو محصل ته کوو یو مطالب ته کوو موږ ټول خادمان یو دي محصلین په ایمان وي دا څومره منډې تللې چې وایي چیز دپاره وایي دغه محصل دپاره نو حق ده چې پیغمبر تعالی داسې وایي چې یو طالب تا ته په موقع راغی او ته نه ورته راځې حق ځای ښه تاسو راځئ چې د محصل یوه ګنټه ارزونه وکړو د بیت المال څومره مصرف پې کېږي په دې یوه ګنټه چې دی په دې پوهنتون کې تېرېږي او ته کور کې شخصي منافعو دپاره صرف کوې دې به جواب څوک کوي ته وایې چې پوښتنه به ونه کړي الله
تاسو راشي چې د میلیونو پیسې دا خلک مصرفوي د محصل یوه ګنټه دا په څومره قیمت دی د استاد ګنټه په څو سوې ده نو داسې لږ سوچ خو پکار وي دومره خو سړی کمزوری نه وي چې دنیا آبادۍ آخرت خرابوي ګوره د انسان دوه کوره دي دا ډېره کمزوري ده چې یو سړی یو کور آبادۍ او بل کور ړنګوي دا ډېره زه خو نه سم قمقلتوب نه ده هېڅوک هم داسې کار نه کوي بیا ښه سړی دا دغه معنا ده چې یو سړی دنیا کې کار کوي او درغلیب کې کوي آخرت لنګول دي دنیا جوړول دي ځان ته یې وګټه ځه ما دې په خدای قسم یې چې په دې ادارو کې خیانت وسي چې دا نه الله ماف کړي درته نه بندګان ماف کړي او والله یو به ورته ورځي چې هر څوک که رئیس او که معلم چې د محصل سره خیانت وکړه درسم او دا خیانت ده چې ته یو منصب تا ته حکومت درکړی ده او دغه منصب حقدار نه لري والله حدیث مبارکه ده تاسو وګورئ رسول الله وایي چې یو سړی والی بادشاه یو سړی مقرر کی او هغه د دې حق نه لري قسم خدای د رسول الله حدیث ده چې الله سره خیانت وکړه رسول الله سره خیانت وکړه او ټول انسانیت سره خیانت وکړه چې یو سړی صاحب منصب نه ده یو منصب ته یې ټاکي داسې ده چې دا دنیا کې خو دا ورځ او شپه تېرېږي خو یو ورځ محاسبه کېږي بیا ډېره سخته ده د الله محاسبه ډېره سخته ده نو خبره دا محصل ته تاسو ګورئ کله حق خبره ده د الله وایي د تا د شان سره داسې کار نه ده پکار ډاکټر صاحب استاد سره داسې کار نه ده پکار چې د پشپور شو غیر حاضر وي او د بیت المال تنخوا وي د خوري که دا مسؤلین ورسره تسامح وکړي خو خدای نه ورسره کوي الله تبارک وتعالی نه کوي که د دې وزیرانو د رئیسانو د ګرفت نه خلاص ولې په خدای قسم ده چې د الله ګرفت کې به راځي